خو د الله غوره شوي بندگان به له دغه ناوړه عاقبت نه محفوظ وي. د دوی لپاره معلومه روزي ده، هر راز خوندور شیان او له نعمتونو ډک جنتونه چې هغوی به پکې په درنښت ووسول شي. پر تختونه به یو بل ته مخامخ کینی، د شرابو له چینو نه ډک جامونه به د هغوی په منځ کې وګرځول شي. ځلانده رڼ شراب چې د څښونکو لپاره به خوند وي. نه به د هغو جسم ته له هغو نه څه ضرر وي او نه به یې عقل ته ترېنه تاوان رسي. او له هغو سره به ښایسته سترګې لرونکې ښځې وي چې خپلې سترګې د پردیو له لیدو څخه ساتلي وي، داسې نازکې لکه د هګۍ تر پټوکې لاندې پټه شوې پرده. بیا به هغوی یو بل ته په مخ اړولو د حالاتو پوښتنه وکړي. له هغو نه یو تن به ووایي په دنیا کې زما یو ملګری و، ما ته به یې ویل آیا ته له هغه تصدیق کوونکو څخه یې؟ آیا دا رښتیا ده چې کله موږ مړه شو او خاورې شو او د هډوکو دلی شو نو موږ ته به سزا او جزا راکړه شي؟ بیا به ووایي اوس آیا تاسې لیدل غواړئ چې هغه د حق منکر چیرته دی؟ له دې ویلو وروسته چې څنګه هغه ټیټ شي نو د دوزخ په تل کې به هغه وویني او هغه ته په خطاب کولو سره به ووایي په خدای قسم تا خو زما تباه کولو غوښتل، که زما د پروردګار فضل را باندې نه وای نو نن به زه هم له هغو کسانو څخه وم چې نیول شوي راوستل شوي دي. ښه نو آیا اوس دا یقیني نه ده چې موږ له مړه کېدونکو څخه نه یو؟ کوم مرګ چې موږ ته راتلونکی و هغه خو مخکې راغی، اوس به موږ ته هیڅ عذاب نه وي. په یقیني ډول همدغه ستر بریالیتوب دی. د همدغسې بریالیتوب لپاره باید عمل کوونکي هڅه وکړي. وایي دغه میلمستیا ښه ده او که د زقوم ونه، موږ هغه ونه د ظالمانو لپاره فتنه ګرځولې ده. هغه یوه ونه ده چې د دوزخ له تل نه راوځي، د هغې غوټۍ داسې دي لکه د شیطانانو سرونه. دوزخیان به هغه وخوري او له همغې نه به خپلې ګېډې ډکې کړي. بیا به د هغې د پاسه د څښلو لپاره هغو ته جوشېدلې اوبه ورکړی شي او له هغه وروسته به د هغو ورستنېدل هماغه د دوزخ د اور خواته وي.